د ملګرو چې په دومره مینه موږ بلنه راکا دغه یو خبره وکم چې هر هغه فن پاره چې بحث پی زیات وشي تنقید پی زیات وشي نو دا غي نزد کړه زیاته کې نو وختي هم په غزل باندې ډیر زیات بحث وشو اول خو ماته ډیر زیات زده کړه او مشرانو ته خبره وکي صرف یو دوه شعر د شریکو مچې بے ستورو چې سپوږمۍ څنګه یتیم غونتی ښکاری بے ستورو چې سپوږمۍ څنګه یتیم غونتی ښکاری د ژوند معنی بغیر لتا نه نیم غونتی ښکاری او د زړه سلور خانه راته سدوه دوه غونتی ښکاری د زړه زمکه یو چا سره تقسیم غونتی ښکاری